سلامونه او وخت مو په خیر زه عبدالحق عمری د یوې ځانګړې مرکې سره ستاسو په خدمت کې یم. د ننګرهار یو وخت کې د سولې او د تعلیم زانګو وه، خو اوس د هدفي وژنو او د چاودنو ښار ګرځېدلی دی. د ننګرهار وضعیت کومې خواته روان دی؟ د سولې روانې خبرو سرنوشت به څه شي؟ دا هر څه په دغه ځانګړې مرکه کې د ولسي جرګې پخوانی مرستیال او د سولې د کاروان مشر عبدالظاهر قدیر څخه پوښتم. ډیره مننه چې موږ ته مو وخت راکړ. لومړۍ پوښتنه مې همدا ده چې ننګرهار امنیتي وضعیت کومې خواته روان دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په اول قدم کې تاسو ته او ستاسو د لارې ټولو درنو افغانانو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. پس له سلامه څخه راګرځو ستاسو د سوال ځواب ته. د ننګرهار امنیتي وضعیت په دې کې هیڅ شک نشته دی چې ورځ تر بلې په خرابېدو دی او خلک ناآرامه دي، خلک امنیت غواړي. او په دې موږ او تاسو ټول پوهیږو چې تر څو پورې سوله رانشي، امنیت، هغه امنیت چې موږ ورته ضرورت لرو، ولس ورته ضرورت لري، هغه امنیت راتګ ناشونی دی. او اوس د سولې پروسې خبرې هم په تیزۍ سره روانې دي او امیدواره یم چې مثبته نتیجه د ولس په خوښه نتیجه ورکړي تر څو پورې دا بیچاره ولس آرامه شي. د امنیت په موضوع کې تاسو ورځ په ورځ ګورئ هدفي وژنې، حتی په افغانستان کې دا خبرې رواج نه وي. څومره به هم چې سخت جنګونه وو، څومره به هم چې غټې دښمنۍ وې، ښځینه طبقه، خویندې او میندې دا به په امن کې وي. مګر متاسفانه نن په افغانستان کې خویندې او میندې په امن کې نه دي. د چا له خوا نه په امن کې نه دي؟ څوک دي د دې بریدونو تر شا؟ ګورئ، اوس همدغه یو مبهمه موضوع ده. د دې اسناد پیدا کول، ولس ته وړاندې کول او د خلکو قناعت حاصلول، دا یوازې زما فکر یا زما نظر نه دی. ټول ولس په دې خبره پوهیږي چې دا د چارواکو او د حکومت وظیفه او مسؤلیت دی. هغه په دې دلیل چې هر هغه پیښې چې کیږي، یو څوک شاته پیدا کیږي او هغه په ځان اخلي، وایي چې دا پیښه موږ کړې ده. مګر همدغه پیښې اکثره ټولې مبهمه پاتې دي. دغه د مبهمو پیښو معلومات او اسناد دا د حکومت او د دولت وظیفه ده چې خلکو ته یې وړاندې. د داعش په تړاو باندې ستاسو هغه خبرې چې تاسو پولیسي جرګه کې وکړلې، په هغه وخت کې د ملي امنیت شورا تاسو په دې باندې متهمه کړله چې د داعش سره دا د داعش تر شا دي، اوس هم په دې فکر یاستئ؟ ګورئ، هغه خبرې هغه وخت کې دا د ټول ولس نظر هم همدا و، د ټول ولس غوښتنه هم همدا وه. هغه په دې دلیل چې کله به د ولس نه، بالخصوص د هغه ولسوالیو نه چې هلته داعش په زور کې وو او خلک ځورول، خلک شهیدانول، خلک بې کوره کول، هغوی به چې کله دولتي ادارو ته مراجعه وکړله، د دولت له خوانه یا د حکومت له خوانه به ورته وویل شو چې داعش نشته دی. نو دا خپله هغه وخت کې یو سوال و چې هلته د ولس سرونه غوسیږي، هلته ولس په شهادت رسیږي، هلته ولسونه بې کوره کیږي، مګر بیرته اداري ورته وایي چې داعش نشته دی. هغه وخت کې بله هیڅ لاره نه وه، ځکه چې خلکو سره دا خبره وه. او اکثر اوقات به هغه سپینګیري اوس هم موجود دي، اوس هم ژوندي دي، چې په اداراتو کې به ورته ویل کېدل چې په خولې لاس کې. تاسو هغه وخت کې وویل که چیرې تاسو ولسي جرګې ته یو سی ډي وښودله، که چیرې زه دا فاش کړم نو حکومت به سقوط وکړي، هغه څه شوه؟ زه تاسو ته یو خبره وکړم، بعضې اسناد یا بعضې خبرې هغه داسې وي چې هغه ټول عمر تا سره پاتې کیږي، راویستل کیږي نه، تر څو پورې چې ته مطمئنه نشې چې په دې باندې کار کیږي او دا خپل ځای ته رسیږي. اوس موږ په داسې یو حالت کې یو چې موږ هیڅ فیصله نشو کولای او هیڅ هغه خبره چې ځای ته رسیدل په کار دي نه رسیږي. بل دا چې په ننګرهار کې یو ډېره مشهور اصطلاح ده چې یو څو اویلی حکومت کوي او ویل کېږي چې په ښار کې دننه
د خلکو ذهنونه د خلکو فکر هم دا دی چې یو شمیر همدغه د حویلۍ مسؤولین چې دي هغوی په حکومت مقررانو کې هم لاس لري، د داعش سره هم لاس لري، د طالب سره هم لاس لري. ستاسو ونډه په دغو شیانو کې څومره ده؟ سوال مو ډېر ښه سوال وکړو، خو دا د مطبوعاتو وظیفه ده، دا د حکومت مسؤلیت دی چې دا په ډاګه کړي چې دا کومې حویلې دي چې د دشمن سره هم همکار دی او د دولت کې هم قوي ونډه لري، په مقرریانو کې هم ونډه لري. که چیرته دا ګوته موږ ته یا ما ته نیول کیږي شخصا، زه دا خبره په ډاګه کوم، زه تیار یم که په حکومت کې زما د ټیم یا زموږ د کورنۍ یو ملګری هم تاسو را په ګوته کړو چې زموږ له خوا نه مقرر شوی دی یا تقرر کې، نو هغه وخت بیا زه خپل ولس ته، خپل وجدان ته مسؤول یم. که نه وي، دغه خبرې باید په ډاګه شي چې آیا دا څوک دي. دا خبرې کمدسې مبهمه پاتې کیږي او مبهمه تیریږي، دا د ولس لپاره ډیر لوی زیان دی. زه خپله په دغه بخش کې هر هغه محکمې ته او د ولس د هر وګړي هغه سوال ځواب ته تیار یم په دغه بخش کې که زه پې باندې متهم اوسېږم. مطلب د خلکو تشویشونه پر ځای دي؟ امکان لري، ولې نه، خو باید قضاوت وشي. تنا داسې نه وي چې مهر دې په لاس کې وي او ټاپې ولګوي. نه، شخصیت کشي باید نه وي. واقعیتونه، مستند اسناد هغه دې ټولنې ته وړاندې شي، ولس ته دې وړاندې شي. او زه فکر کوم چې په تر ډېره حده ولس په دې خبره پوه دی چې څوک مقرری کوي، څوک تقرر کوي او څوک په دغه شیانو کې لاس لري. اوس ولس هغه پخوانی ولس نه دی. بله دا چې په وروستیو کې د سولې خبرې ګرمې شوې دي. موږ وینو چې په ترکیه کې هم په راتلونکي څو ورځو کې به ناسته ترسره شي. ستاسو هم یوه دلته ناسته وکړله او په یو عکس کې ولیدل شوی چې تاسو او زاخیلوال او فاروق وردک تاسو یو ځای سره ناسته کړې وه. دا په داسې حال کې ده چې په ولسي جرګه کې په هغه وخت کې د مالیې وزیر عمر زاخیلوال وویل چې لکه تاسو متهم کړی په دې باندې چې د ګمرک نه د تورخم نه اوړه راتیریږي او هغه د بوسو په هغه باندې هلته محصول کیږي. بیا هغه نه وروسته لکه ستاسو دواړو ترمنځ کشمکشونه ټول موږ شاهدانو د دې دا اوس وخت کې ستاسو مشترکات څه دي چې حتی تر دې چې داسې ویل کیږي چې دغه په غونډه کې چې دوی جوړه کړه تاسو هم ورسره همکاري کړې وه؟ ګورې، یو هغه وختونه وو، تیر وختونه چې هغه اتهامات وارد شوي وو، د هغې بیرته رد هم ویل شوی وو. حتی دا موضوع تر لوی څارنوالۍ پورې تللې وه، خو منځ کې شی نه وو چې هغه مستند ثابت شي او هغه ادعا په ځای شي. البته زه اوس هم وایم که د هماغه د وخت داسې کوم اسناد وي چې حاجي ظاهر پکې مجرم وي، ولې نه، حاجي ظاهر بیا تیار دی د هر سوال ځواب ته. البته دا اوسنۍ موضوع چې تاسو وایئ د سولې بهیر، ډاکټر صاحب فاروق وردک، ډاکټر صاحب عمر زاخیلوال او همداراز نور دوستان ورسره چې هغوی د افغانستان د نجات د حرکت په نوم باندې یو حرکت پیل کړی دی او راغلی وو جلال آباد ته، دلته زما څنګ ته هم راغلی وو، ما سره یې ناسته کړې ده او لویه غونډه یې سره ترسره کړله. زه خپله د افغانستان د سولې کاروان په نمایندګۍ هر هغه حرکت چې موږ د سولې خوا ته کش کاږي او موږ د جنگ نه خلاصوي او زموږ ولس آراموي، زه د هغه حرکت ملاتړی یم. دې کې شک نشته دی چې هر کله داسې غټې غونډې وي د دوستانو غوښتنه دا وي چې د یو بل سره همکاره اوسیږو، همکاري وکړو او حتی په غونډو کې هم اشتراک وکړو. د همکارۍ به نور څه نه وایم، البته دومره ویلی شم چې همدا زموږ ولس دی او ولس ورځي. موږ به هم بعضې دوستان ته ویلي چې لاړ شئ، دغه حرکت د سولې حرکت دی او څومره چې موږ د سولې حرکت ته کار وکړو او زیار ورته وباسو، نو زما په نظر سره چې دا به ښه کار وي او بد کار بنوي. تاسو یو غونډه مو وکړه څو ورځې وړاندې په همدغه ځای کې،
او د سولې په تړاو باندې وه. زما پوښتنه دا ده چې د سولې په اړه باندې کومه طرحه چې لرئ ته؟ ګورئ، طرحې خو اوس ډېر ښه سوال هم وکړو، دا به لږ غواړم چې دې کې لږ بحث وکړو. موږ او تاسو په افغانستان کې ډېر احزاب لرو، ډېر مدني حرکتونه لرو او همداراز پوه اشخاص لرو، اوس یو دولت هم لرو. البته ټول طرفونه به حتما د سولې لپاره طرحې لري، خو زما په شخصي نظر که موږ ټول په کورونو کې کینو او طرحې جوړې کړو او دوی ته منتظر اوسیږو چې کله د ترکیې یا ترکیې ته ور نور داسې غټې غونډې د دنیا په کچه د افغانستان د سولې لپاره وشي او موږ ټول خپلې طرحې هلته ویسو او وړاندې کړو، دا به د افغانستان سره ظلم وي. موږ په یو رقم کامیابېدی شو چې ټول سیاسیون د دولت سره په مشوره سره کینی او خپلې طرحې یو میز ته راوړي او دا ټولې طرحې یو ور ولیدل شي، دا توحید شي او د ټولو نه په عمومیاتو کې یوه طرحه جوړه شي او هغه که ترکیه کې وي یا په بل ځای کې وي، هغه طرحه وړاندې شي چې هغه زموږ د یووالي د اتفاق شاید هم وي خلک او په عین زمان کې داسې طرحه وي چې د ولس نظریات، د ولس غوښتنې، د ولس ته مشکلات ټول پکې په نظر کې نیول شوي. البته که چیرته دا زمینه مساعده شوله چې دغه ټول سیاسي احزاب، مشران، حکومت دوی خپلې طرحې وړاندې کولې، نو بیا به انشاءالله په هغه وخت کې موږ هم داسې یو طرحه ور وړاندې کړو چې په هغې کې د ولس نظر، د ولس مشکلات، د ولس ستونزې او د یو باثباته حکومت هغه ټول مسایل پکې، دولت ټول مسایل پکې ځای په ځای شوي وي کوم چې یو هیواد ته ضرورت وي. خلک په دې باور دي چې کله چې د سولې خبرې ګرمیږي ځینې اشخاص راپورته کیږي، غونډې کوي، ناستې کوي، لیدنې کوي، حرکتونه جوړوي، د دې لپاره چې دوی په دغه وخت کې چې د قدرت ویش دی دوی خپله امتیاز ترلاسه کړي. په دې کې هیڅ شک نشته، دی دا خبره مو صحیح ده، خو افغانستان کې د هر څه اصول معلوم دي. دا ولس زموږ ولس دی، د دې ولس په مټو موږ ډېر غټ افتخارات ترلاسه کړي، ډېر غټ امتیازات مو ترلاسه کړي. دلته باید قضاوت وشي، د اشخاصو ترمنځ فرق وشي. داسې هم نشي کېدی چې ته اوس د لارې د سر نه یو کس را روان کړي او هغه د سولې په پروسې کې ځای په ځای کړي، هغه بغیر د خپل لکوره او بغیر د خپل د فامیل مشکله بل د همسایه په مشکل هم نه خبر چې ورسره دیوال شریکي، نو ته مجبور یې چې ته به داسې اشخاص انتخابوي چې هغې ته د خپل معلومات اوس زه ګوره. نن زه نه غواړم چې ډېر انتقادونه وکړم، هغه په دې دلیل چې افغانستان د یو بدلون خواته روان دی او دا مثبت بدلون که منفی بدلون دی؟ که سوله راشي دا مثبت بدلون دی. د جنگ نه ستړی نه یم، ته ستړی نه یم، زه ستړی نه یم، دا ولس ستړی نه دی، نو دا واضح خبره ده. خو ولسمشر غني او ټیم یې اوس هم د دوی په دې باور دي چې کومه نتیجه نه ورکي او دوی وایي چې دوی یو بلې خواته ځي، نه سولې ته. ګورئ، د وخت نه مخکې خبرې موږ چې کله د بن جلسه کېدله په هغه وخت کې چې بیخي نا امیدۍ زیاتې وې، نه موږ یو قوي حکومت درلودو، نه مو یو قوي دولت درلودو، نه مو اقتصاد و، یعنی بیخي هر شی د صفر سره ضرب و. خو د بن د غونډې نه یو سره ووتل چې دا نن موږ او تاسو یې ټول شاهدان یو. اساسي قانون مو راغی، انتخابات راغلل، ولسي جرګه راغله، ولایتي شوراګانې راغلې، اوس ادارې مو اوس هم دا امکان لري چې هغه نقطې یا هغه نقاطو ته، هغه مسایلو ته چې د بن په غونډه کې فکر نه وشوی یا نظر نه وشوی، دا یو ښه طلایي چانس دی چې دې وخت کې ورته نظر وشي او د دې نه یوه مثبته استفاده وشي. سوله باید راشي، دا زموږ اشد ضرورت دی. د څه په قیمت؟
دا قیمت دا دیری نگوری دا زمانگا دیری دا روزمره تیرش پا دلتا تاست یا قصه او کما دلتا یا رقم تا جنگ و یا رقم جنگ و ساعتونو بانده که دیشی تاسم پا جریان که موسیقی دولسوالی پا سو متری که بو؟ دولسوالی برای تسو وی ما زمان پا دریسو متری که دریسو متری که رازی پوسته بانده او هاگا پوسته سر او حالا اغی که شیدان اغی که زخمیان ولی دا قربانه ندی کنن دا میز پا سر دا خبرو دا لاری من یا مثبت نتیجی تا رسیدلی شو خب باید طول ورته لبیک ووایي دواړه برخې لکه دواړه خواوې خپلواکې دي فیصلې خپله کوی شي په افغانستان کې په فعلي شرایطو کې هیڅوک خپلواکی نه دی البته که خپلواکی هم نه یي کله چې په قدرت ورسېدي قدرت کې ناست یي د قدرت په چوکۍ ناست یي د قدرت واګی دې په لاس کې باید دومره اختیار او دومره صلاحیت ولرې ځکه که هغه ستا ته چې چا سره یې هغه خو به هم حتما ستا نه څه غواړي په دې بدل کې ته هم ورته ویلی شي که ته زما نه دا غواړې دا غواړې زه دا غواړم خپل د ولس لپاره خپل د هیواد د بقا لپاره او خپل د ځوانانو د آینده لپاره تر څو یو باثباته او یو باامنه افغانستان ولرو پوښتنه دا ده چې تاسو یو څه وخت لپاره منزوي شوئ په سیاست کې ډیر دخیل نه وئ او سیاسي کوم حرکات چې مو او یا هم کوم کارونه چې مو هغه نه ترسره کېدل خو په وروستیو کې یو ځل بیا تاسو راڅرګند شوئ دلیل څه و چې تاسو منزوي شوئ ګورئ هغه دلیل دا نه و چې زه منزوي شوی یم زه باید تاسو ته په بل رقم ووایم البته په سیاست کې بعض اوقات خاموشي د ډېر هاوهونه مثبته نتیجه لري او من دې ته منتظر وو چې داسې یو حالات راشي داسې یو غږ راجیک شي چې هغې ته افغانان لبیک ووایي او موږ د هغه غږ ملاتړ وکړو او بې ځایه د قدرت غوښتنې چیغې موږ نه دي وهلي د چوکۍ غوښتنې چیغې موږ نه دي وهلي خو که ولس ته پکې خیر رسیږي او سوله راځي دې کې د هېڅ چا نه هم شاته نه پاتې کیږو مخکې هم منزوي نه ومه مخکې هم د ولس په مټو او د ولس په بازو د ولس په زور ومه د چا په امضا نه وم راغلی اوس هم د ولس په بازو د ولس په زور او د ولس په مټو زه خبره کوم د ولسمشر غني د ټیم سره یو ځای کېدل مو پرېکړه سمه وه که ناسمه وه هر وخت هر ګورئ په ژمي کې د ژمي ګل کرل کیږي په ژمي کې د ژمي فصل کیږي او په اوړي کې د اوړي فصل کیږي هغه تیرې خبرې وې موږ که تیرو خبرو پسې بیل راواخلو زه نه پوهیږم چې زموږ دا خبرې به په کوم سیند لاو شوي او د کوم سیند نه به موږ یا د کوم بهر نه به موږ دا اوبه بیرته راګرځوو اوس هم که موږ د خپلو شخصي ګټو نه تیر شو او د افغانستان ګټو ته ترجیح ورکړو نو زه دې ته تیار یم چې ما سره که په سیاست کې هر څوک مخالف وو ولې زموږ ولس چې دومره د سرونو قرباني ورکړه دومره د خپل اولادونو قرباني ورکړه موږ د خپلو شخصي امتیازاتو قرباني د دې ولس لپاره نه شو ورکولی بالکل یې ورکولی شو د هر او زه د چا سره مخالفت نه لرم هغه وخت کې چې موږ مخالفت کوو هغه لحظه به ضرور وه ځکه هغه شی به موږ په خپلو سترګو لیدلو چې د دې نه وروسته ولس ته تاوان رسیږي یوه خبره ده چې همدغه ولس چې تاسو یادونه ورڅخه کوئ روزانه ترور هدفي وژنې چاودنو کې وژل کیږي تاسو غږ اوچت نه کړ ولې مو نه ده کړی حکومت باندې مو فشار آیا کوم مدني حرکت مو کړی چې فشار مو پیرا وړی چې یا خو به دا وي چې تاسو به هم دا یوازې طلوع تلویزیون ته ګورئ موږ د ډېر وخت نه د ولس سره په مشوره کې یو او دغه غونډه راځم دغه دا اوس روان وضعیت په اړه باندې راځم ګورئ زما سره کوم نظامي قوت نشته دی ما سره کوم توپ او ټانګ او تیاری نشته دی زموږ یوازې د ولس سره مشورې دي او د ولس غږ ته هماغه رقم انعکاس ورکول دي کوم رقم چې ولس وایي که تاسو چیرته اجتماعي صفحې ګورئ اجتماعي یو د ولس وي او یو ستاسو د کورنۍ دلته رول دی په ننګرهار کې همدې ته راځم خو زه یم چې د کورنۍ په نمایندګۍ د ولس خبرو ته او د ولس مشورو ته غوږ نیسم او هغې ته بیا انعکاس ورکوم د کې شک نشته دی چې زموږ د کورنۍ رول شته دی او تاسو ته بهتره معلومه ده که په دې ورځو کې څومره ترورونه دي
څومره هدفي وژنې دي. ولې څو ورځې مخکې زما کشر ورور عبدالقهار قدیر چې د ولایتي شورا غړی دی هغه هم په دې کې شدید زخمی نشو، موږ هم قربانۍ ورکړي دي. موږ د هغه سیاست مدارانو نه نه یو چې یوازې په کابل کې یا په خپل کور کې ناست یو باندې نه ځو. موږ د ولس دروازې هم ټکوو، کورونو ته هم ځو، مړي ته هم ځو. تاسو یو وخت کې هغه مبارزه کوله چې د والي نه مو حلقه تا وکړله چې په وړاندې مو مدني حرکات کول، خو اوس هغه وضعیت چې دا اوس دلته دی په ننګرهار کې روزانه دلته خلک وژل کېږي، در حال چې تاسو نظامي غم لرئ، وظیفې دندې مو اجرا کړي دي، د ننګرهار روان وضعیت ته په کتو سره څه په کار دي، باید څه وشي؟ لومړی ګورئ، مدني حرکات سخت نه دي. آیا اوس هم ولس نه ترسره کوي، خلک نه ترسره کوي، دا مختلف ځوانان نه ترسره کوي؟ موږ ته نتیجه په کار ده. ما درته ویلي که موږ یوازې انتقادونه کوو او موږ به وایو چې دا انتقاد به مثبته نتیجه ورکړي، زما په نظر کله کله انتقاد موږ نور هم د خرابیو خواته وړي. نو انشاءالله چې شروع مو کړې ده، تاسو به په آینده کې نور هم زموږ داسې حرکات وګورئ چې په هغه کې به دغه کومې ستونزې چې دي دا به ټول ستونزې کومه دي اوس ګورئ، هدف یې وژنې دي. څو ورځې مخکې د مرکزي حکومت له خوا نه ستا په ګمرک کې ګرفتاری وشوې که ونه شوې، دا فساد و که نه و؟ په غټه کې د دې فساد تر شا څوک دي په ننګرهار کې، خصوصا په ګمرکاتو کې مقرریانې څوک کوي؟ دا د ننګرهار د سویې نه لوړې خبرې دي. دا مقرری د ننګرهار په ولایت کې نه کیږي، په مرکز کې څوک کوي؟ امر د مرکز نه راځي. مرکز کې ټولې ادارې پکې دخیل دي، ته یو شخص ته ګوته نشي نیولی، او ټول ادارو کې ټولو مامورینو ته هم ګوته نشي نیولی. په مامورینو کې پاکدامنه خلک به هم وي، خو د هغوی فیصدي به ډېره کمه وي. داعش ولې ننګرهار انتخاب کړ، ولې دلته راغله؟ آیا بستر ورته و؟ په هغه وخت کې به ننګرهار د دوی لپاره یوه ښه نقطه وه. کنی د دوی اول انتخاب ننګرهار نه و، د دوی اول انتخاب زابل و، بیا بعد له هغه نه دوی هلمند کې وو. چون هلته په هغه وخت کې د طالبانو قوت ډیر زیات و او مرکزی قوت ټول عملته دی، نو داعش هلته رشد نشو کولی. او ننګرهار داسې یو نقطه وه چې داعش همداراز کنړ، همداراز نورستان، چې داعش پکې رشد کولی شو. او داسې نور او پاکستان لرو، د دوی رول د داعش په پیدا کولو کې تاسو څه وینئ په افغانستان کې؟ سترګې په دې خبرو پټول زما په نظر دا غلطه خبر ده، ځکه د اورکزیو قوم داعش کې هغه وخت کې ډیر رول اورکزو لوبولو، نور خلک هم پکې ول، حتی د دنیا د مختلفو هیوادونو خلک پکې وو، خو رهبري یې دلته د اورکزیو په لاس کې وه. دا دومره لخکرې، دا دومره اسلحې چې نه دنیا پې خبریږي، نه د افغانستان دولت پې خبریږي، او پاکستان ووایي چې زم پې خبر نه یم، نو دا خو نه ما جوړ کړی و، نه تا جوړ کړی و، نه دې بیچاره ولس جوړ کړی و. بله دا چې موږ وینو په افغانستان کې اکثره خلک د سولې په اړه باندې سره خطونه مخې ته ږدي، دا اوس نوي نوي شرطونه مخې ته راځي، هم دواړو خواوو ته شرطونه دوی ږدي په یو بل باندې. فکر کوي چې بیا موږ یو سولې ته رسېدای شو په دغسې وضعیت کې چې د دواړو موقفونو کې نرمښت نه راځي؟ زه یوه خبره په ډاډ کوم، مخکې مې ورته اشاره وکړله چې سیاسي احزاب، حکومت، دوی چې تر څو پورې یوه مشترکه طرحه جوړه نه کړي او بې پلانه د ترکیې په غونډې کې سره د مختلفو طرحو سره اشتراک وکړي، بیا په دې باور اوسېږئ چې تاسو ته کومه بله طرحه د وخت نه جوړه شوې ده، بیا دې که زړه غواړي او که نه غواړي هغه طرحه در باندې تحمیلیږي. ښه خبره دا ده. څوک یې تحمیلوي؟ سوله څوک راولي؟ ستاسو په نظر څوک راولي؟ دلته ټوله دنیا موجوده ده، د امریکې رول ډیر مهمه دی، ځکه سرمایه گذاری کوي، په ټولو جنگونو کې در سره و، او اوس د سولې پروسې کې هم څه پلان لري، څه غواړي د سولې خبرونه وروسته افغانستان؟ البته هغوی هم نور د جنگ نه ستړي شوي دي، هغوی هم نور د جنگ نه ستړي شوي. دا موږ چې منو هغوی به هم دا مني. انتخابات ضرور که وشي،
دا یو خو هغه دی بدیل دی ګوري په هر هغه څه چې افغانستان آرامیږي که هغه انتخابات وي که هغه موقته اداره وي که هغه ائتلافي حکومت وي موږ سوله په کار ده زموږ امن په کار دی زموږ آرامش په کار دی زموږ د اشخاصو په اقتدار کې بدن ته دومره ترجیح نه ورکوو موږ سولې ته ترجیح ورکوو بیا که هر څوک په راس کې راځي اساسي قانون شته دی او دنیاوال په دې وخت کې پاکستان څه غواړي په روان وضعیت کې څه ته رسېدل غواړي دوی زما په نظر اوس وخت د دې رسېدلی چې پاکستان هم سولې ته ترجیح ورکړي ځکه ته دا جنگ داسې جنگ نه دی د دې لمن ورو ورو فراخیږي او هلته هم قوي سیاست مداران شته دي او د هغوی ادارې هم تاسو ته معلومې دي چې څومره قوي ادارې دي په سوله کې به د هغوی هم خیر وي اخري پوښتنه مې همدا ده چې د ننګرهار ولس ته په روان وضعیت په اړه باندې څه ویل لرئ آیا وضعیت به ښه شي که وضعیت به له دې نه نور هم خراب شي زه خپل ولس ته دا اطمینان ورکوم چې زموږ هڅې او زموږ کوششونه به ستاسو د امنیت لپاره ستاسو د آرامش لپاره د همیش لپاره د زړه له اخلاصه ستاسو د یو ریښتیني بچي په صفت روان وي او هر هغه قربانۍ ته چې تاسو پرې آرامیږئ او تاسو ته آرامي رسیږي موږ تیار یو او انشاءالله چې دوامداره به در سره په تماس کې یو مشورې به سره شریکوو او هر حد اقدام مو چې کولو هغه به د مشورو نه بعد وي ډېره مننه ژوندی اوسه چې موږ ته مو وخت راکړ تاسو نه هم ډېره مننه کورم ودان خیر اوسئ